بسم الله الرحمن الرحیم. نن موږ پخو ډونټ یعنی ګلچې هغې دپاره تاسو میده واخلئ. ما دلته 2 کپه میده واخیستله او په هغې کې چې دی نو ما درته واچوله 1 چمچ خمیر یعنی ایسټ او 1 چمچ بیکینګ پاوډر او 1 چمچ مالګه. دا ټول مې پکې واچول او داسې ښکلي مې میکس کړل. دا چې کله داسې میکس کوئ نو بیا په دې کې تاسو دلته واچوئ داسې 3 چمچې چینی. 3 چمچې چینی مې پکې واچوله او بیا مې پکې واچول داسې 3-4 چمچې غوړي. غوړي یا اوی وي خو غوړو کې دا ښکلي راځي. هغه سره ښه ښکلي میکس کوئ او بیا پکې درته تاسو واچوئ انډه. انډه چې ده دا روم ټمپریچر ده یخه انډه دې کې مه اچوئ بیا زر نه خمیره کېږي. او بیا دې کې دلته داسې لږې لږې اوبه اچوئ او داسې میکس کوئ. نو دې کې ما داسې لږې لږې اوبه اچولې او میکس کول مې دا مې ښه ښکلي داسې واخلېدو. تاسو چې اوړه څومره ښکلي واوږئ هغه نو ستاسو ډونټ نرم او ښایسته مزېدار راځي. نو دلته یې ښه واوږئ. ما ښه واخلېدو. ښه د پښتنو خبره ده 7 پښتۍ مې ورله ماتې کړې او بس داسې چې ما ښه ښکلي داسې واخلېدل. دا چې کله ښکلي واخلېدل شي او ریډي شي دا به یې خانک او لاسونو پسې نه نښلي. تاسو پوه شئ چې زموږ اوړه اوس ریډي دي. او بیا یې داسې ښکلي راتاو کړئ او بس په یو لوښي کې کېږدئ. دا لوښی مو که لږ شانته کې داسې غوړ کړئ او دا پکې کېږدئ. دا چې دی دا د کوم وړی چې موږ هغه ګوګو لپاره هغې نه لږ شانته کې سخت دی. ډېر نرم یې مه غځئ. او په دې باندې ما به رانه لږ شان غوړي ولګول. دې له به اوس موږ ورکړو داسې 2-3 ګنټې ریسټ چې دا زموږ خمیره شي. د دې داسې 3 ګنټې وشوې او اوس دا زموږ خمیره شوي دي ښه ښکلي. که موسم یخ وي نو بیا په ګرمو اوبو اغځئ او که موسم نارمل وي لکه اوس نارمل موسم دی نو ما تازه اوبو باندې واخلېدل. وګوره څومره ښکلي خمیره شوي تاسو ته ښکاري. اوس یو شیټ وغوړوئ په هغې باندې اوړه داسې واچوئ لږ لږ او یو پیړه بړه بړه جوړوئ او داسې پرېږدئ. دا ټولې پیړې ما دلته تیارې کړي. دې له ما ورکړو داسې 10 منټ ریسټ. اوس چې دی دلته ما یو ټرې واخیستو هغې کې مې اوړه داسې واچول. اوس دا یو پیړه راغلی داسې جوړوئ. ګوره څنګه چې زه جوړوم. ما دلته دا نوزل و ما په دې باندې دې کې منځ کې دا کټ ولګو او که دا تاسو سره نه ایښی داسې خبره نه ده د یو بوتل ډکن یعنې د بوتل سر واخلئ. وګوره او په دې باندې په دې کې داسې کټ ولګوئ. په ټولو کې په دې طریقه باندې داسې کټ ولګوئ او تیار یې کړئ. نو ټول ما داسې په دې طریقه باندې تیار کړل او اوس چې دی نو اوس به دې له موږ ورکړو دلته داسې 20 منټ ریسټ. دې باندې د بره ناسې وغوړوئ او دې له داسې 20 منټ ریسټ ورکړئ. او کوم چې دی کې را منځ کې را واړه واړه پیسونه دا مو هم پخوئ. ځکه ونه ضایع کوو. دلته ما چیني او اوبه واخیستې 1 کپ چیني او 1 کپ اوبه او هغې نه ما دلته د دې لپاره چشني تیاره کړه چې داسې چپ چپي شانته کې شي. بس پوه شئ چې دا اوس ریډي ده. دا اوس کېدی چې یخه شي. دلته د دې 20 منټ وشو. وګوره تاسو ته ښکاري دا بیا دوباره رایس شوي دي را پړسېدلي دي. تاسو ته به ښکاري. اوس دلته غوړي واخلئ او هغه په سلو ګیس باندې چې دی نو هغه ښه ګرم کړئ. هغه چې کله داسې ګرم شي تاسو ته به ښکاري غوړو څومره ټمپریچر دی تاسو ته په دې ویډیو کې ښکاري. او ته یو داسې ور اچوئ. څومره چې پکې راځي هغومره پکې ور واچوئ. ډېرې پکې مه اچوئ. داسې په یو طرف او په بل طرف باندې ښکلي فرای کړئ. ډېرې مه خوځوئ بیا ماتېږي. ګوره څومره ښکلې دا فرای شوې. او دا چې دی په لو ګیس باندې به کوئ. په تیز ګیس پې بلکل هم نه کوئ. نو داسې ما دوباره ور واچولې او دوباره مې پکې داسې په دې طریقه باندې فرای کړې. دا وګوره ټولې ښه ښکلي فرای شي. اوس چې کوم منځ نه هغه واړه واړه پیسونه و چې وتي وو هغه هم دې کې اوس مونږ داسې ور واچو. دا دومره ښکلي پخ شوي وو چې هغې نه د دې مزه زیاته وه. دا وګوره ټول زموږ ښه ښکلي فرای شو. اوس دا چاشني مې زموږ یخه شوې ده او دا ډونټ چې کوم دی دا هم زموږ یخ شوي. ګرم به په ګرمه چاشنۍ کې نه اچوئ بیا داسې نرمېږي. او یو پکې داسې ډپ کوئ او واپس یې ترې نه راوچتوئ. په دې طریقه باندې ما څه داسې تیار کړل. او بل چې دی دلته ما دا چاکلیټ تیار کړی او د دې ریسپي سره بیا شیر کوم. دا تاسو په کیک باندې هم لګولی شئ او په هر څه باندې تاسو دا لګولی شئ. د دې ریسپي سره بیا شیر کوم. او دلته پکې تاسو چې دی نو دا یو ډونټ اړئ او داسې پکې یو سیټ نه ډپ کوئ او واپس یې راوچتوئ.
وچې چاکلیټ هم یخي او ډونټ هم یخي. ګرم پکې ما ډیپ کوئ، بیا خرابېږي. او ما بیا دلته برنه کوکونټ پاوډر واچول. وګوره ښه ښکلي دا تیار شوي. که تاسو سره چاکلیټ او کوکونټ پاوډر نه وي نو څه خبره نه، صرف چاشني کې ډیپ کوئ او واپس یې تېل اوچتوئ، هغه هم مزېدار وي. زموږ د ماشومانو چاکلیټ والا خوښېږي، نو ځکه ما نیم چاکلیټ والا پاخه کړل. وګوره څومره نرم، څومره مزېدار پخ شوي دي. په دې طریقه باندې پاخه کړئ او انجوی یې کړئ. دا ډېر زیات مزېدار دي او دا واړه پیسونه چې کوم دا هم ښکلي پخ شوي دي. تاسو ته ویډیو کې ښکاري په کور کې د یو څو شیونه څومره مزېدار د رنګه ګلچې تیارې شوې. څوک ته ګلچې وایي، څوک ډونټ دار چې خپله مرضي ده. په دې طریقه باندې پاخه کړئ او بیا ماته ووایئ چې څنګه و. ویډیو لایک، سبسکرایب او فالو کړئ. او ما نوی اکاونټ جوړ کړی دی، هغه سره هم فالو کړئ. بای.